ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. عبدالوهاب بھائی زندہ باد پائندہ باد نر سڑے انرجیٹک سڑے منم دغه خلکو د جندور ته ضرورت ته سری جندور خدمت کوي کړي دی او کوي بم او ان شاء الله دغه خدمت په ماده مه هر زرنګ وروړي خامہ خبر وروړي ان شاء الله ان شاء الله سلامونه می قبول کړي ملګرو عبدالوهاب یما او دا ټیم زو موجود یما میدان گمبت بانډا یو ابشار ته یاغې روان یو تقریبا کوزم موټر سایکل ودراو او یو 10 منټ خو شاهای کینګمو کو او یو 10 منټ وای نور پاتې دي خو زه ما افشار د مخ کې مونږ لیدل ډیر خسته زیری خدای لارم ډیر زیات خسته ده بیا د لار سره سره د هایکینګ ډیر زیات خوان کوي دغه شینواله تاسو تخکاری مالا خو ډیر خوان نه کوي را سره پرهان دي سایرا ما ته شی وي نور د تلو نه یم زه مخ کې دا څه شومان را سره مخ کې روان دي لار راخی نور کسان هم راغلي زوبا تاسو ته د گمبت باندې دغه افشار اکسپلور کو نو تر پای را سره پاتې شي پاینلی زمنګ سفر اختتام ته ورسید او دا هغه ابشار دی او چې د شپې مزل کوي منزل ته رسی هغه پاتې دی چې تم د سبا کې نو به یې خپل سفر مو کو او منزل ته ورسید دا هغه ابشار دی او دلته مو سیدی دا ډېر په شکل نه لري که زمونږ چې پریسیس کې کار پیلای تا برزو تاسو ته پورا شارټ څخلو خپل کوشش کوو تاسو مرا سره تر پایه پاتې شئ کوشش کوو چې چا سره څه خبرې مو کو نور هم زموږ پورا کوشش یي چې په هر طرف درته دا ابشار اکسپلور کړو نو تر پایه پاتې کېدل مونږ شرط دی. من گمبت باندې ابشار ته راورسېدو چې راورسېدو نو خوشحاله هم شو ځکه چې زموږ د ثمر باغ د سایډ نه ډېر ملګري راغلي دوی سره به خبرې هم کوم ډاکټر صاحب هم راغلی پرنسپل صاحب دی دغه شان دا نور ملګري دي نو ډاکټر صاحب پس خو تاسو ته په دې ځای کې هرکلی ځکه موږ هم د هغه ځای یو خو میزبان به د دې ځای ځکه یو چې موږ ګرځو دې ځایونو ته او تاسو شاید چې پس ته انرالو کنه څنګه دا ځای څنګه رڅه وي تاسو خو به نور هم ډېر زیات ګرځېدلي د مختلف ځایونه به تاسو کتلي. بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ د مبارک له خبرو زمونږ نوم ډاکټر مسعود شاه دی ثمر باغ سره بلانګ ساتم تعلق یې ثمر باغ سره دی دې طرف ته موږ رالو په لومبي ځل باندې رالو خو ډېر بهترین علاقه ده پر فضا صحت یاب او ډېر بهترین پار لیول سره شنه گرین علاقه ده سیل ځای دی او ډېر په هایټ باندې ده ښکلی ځای دی نو زما ټولو ملګرو ته درخواست دی چې هغې دې طرف ته راشي او انټرټینمنټ به وشي سیر و تفریح به هم وشي خلکو ته به دا ځای نه هم معلوم شي ما ثمر باغ کې ډېره زمانه تېره کړه خو دا ځای ما چېرته نه ولیدل په ټول لوور دلي کې بهترین ځای ده. ډاکټر صاحب خلک اکثر وایي که نه لکه دلته هایکینګ دی زما خیال چې هایکینګ خو صحت لپاره هم ښه دی نور هم داسې ځایونو ته چې سړی تکلیف تیر کړي یا تکلیف نه تیر شي بیا خوند هلې وکړي نو که چېرته بای روډ بیا هغه شانتې خوند نه وي تاسو څه دی نه بهترین خبره دې وکړه ملګریا ځکه چې یو سړی په هایکینګ باندې لاړ شي څومره هایټ لپاره لاړ شي د هغې کې دوه درې فیدې دي صحت لپاره ورزش هم وشي بلکل د هغې د نفس چې کوم دی هغه سړی محنت وکړي او هغه وروستو کمې ثمره راشي د هغې خوند هم ډېر زیات که بای روډ هغه شان مزه بیا نه وي ځکه ټولو سړی په ګاډو کې ګرځي درې خو ډېر زیات مزه وشوه او دې وړو وړو ماشومانو ته وګوره دا په خپله راغلي دي ډېر بهترین ځای دی نو ټولو ملګرو ته درخواست دی چې راځي او خاص کر د جمعې په ورځ باندې دلته د اتوار په ورځ باندې چوټي وي نو ډېر خلک راځي سیل کوي د سیل ځای دی خو برابر ځای دی د صحت او دغه خبره ما تاسو کوله زیات تر ملګري په دې وجه هېرېږي و یاره هایکینګ دی یاره نو که تاسو بای روډ ځای میلاو شي نو هغه خوند هغه شانتې نه وي څونه چې د پرنسپل صاحب تاسو که څه وایي مختصر
بسم الله الرحمن الرحيم. يرا ملګری تاسو د بایروډ دراتلو د خبره وکړه نو لکه سمره چې په یو ځای کې قدرتي خورا کم دي زیاتې نو البته به د روډ خامخا مشکلات دي نو دلته مطلب دا چې لکه یو فاصله ډیره زیاته ده بیا دومره مطلب دا اوس مونږ دومره یو چې لکه مطلب دومره فاصله مونږ ته کړی چې بالکل بد چا خبره دا لاندې چې کومه علاقه ده میدان لکه په د میدان نو د روډ د ځمکې مطلب دا د دې څخه بدوي چې ابتدا کیږي بیا دا غزینه د بلایي علاقه دا غر چې کنه داسې شروع د شروع د مطلب دومره چې دا پر تلې دی نو بيو ته به یاره د اسمان سر ته رسیدلې دي نو مطلب دومره دغه لپاره مطلب هغه د روډ وای چې کم دی نو هغه ممکن نه ده او له هغه داسې زینو ته مطلب دا چې پیدل تلل چې کم دی نو دا لکه خی والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد او یو په سرکته کوزیګو خو بارم دوه درې دي ولا ډېر خسته زه تاسو خو وکړه ډاکټر صاحب دی انټرویو دا تاسو ښکته ګوري نو ډېر مزهدار ځای دی لکه مال کې دا یو ابشار ده زما غلط فهمي وغه ټیم کې لړې وي داسې ده کنه ابشارو ماشاءالله دا ابشارو یو دنیا ده پورته چې ځې نو لکه سټیپ بای سټیپ ابشار ابشار دی نو موږ مخکې ځو ښکته یو بل ابشار دی هغه د اکسپلور والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد